چی په میدان ولاړه خادا دا زمونږ د سرور عالم د لاسونه خادا او دی برګ جنډې ته صحابه او سلامونه کړه د دې جنډې د لاندې صحابه او جهاد نکړه حضرت جعفر تیار ته دا پسینه خخادا دا زمونږ سرور عالم د لاسونه خادا او دی برګ جنډې ته صحابه او سلامونه کړه ددی جنڈے دلان دی صحابہ او جہاد نکڑا